بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څرنګه چې موږ پوسټ کړی و، موږ ویل چې دا لیکوالان باید خپلې لیکنې د همیشه لپاره په یو ویب سایټ کې ځای پر ځای کې، ځکه پخوا د رسنیو سوشل میډیا کې دا لیکنې د موقت وخت لپاره لوستل کېږي، بیا دا ورکېږي. داسې یو کله چې اوس د نوي عصر دا وسایل لکه چټ جی پی ټي ای آی دې کې تاسو کله سرچ کوئ، ګوګل کې سرچ کوئ، دا د فیسبوک لیکنې نه راخلي. نو د پښتو ژبې د بډاینې لپاره تاسو باید یو ویب سایټ کې دا لیکنې اډ کړئ چې همیشه ځای پر ځای چې څوک سرچ کوي ګوګل کې، زموږ محصلین نور دا ورته مخې ته راشي. نو د دې په خاطر موږ تاسو ته راهنما کوو څنګه دې کې تاسو د کتابتون ډاټ کام کې آرټیکلز اډ کړئ. لکه څنګه چې تاسو ګورئ دغه آرټیکلز پکې موږ اډ کړي دې کې تاسو ګوره دا لیکنې ما پکې اډ کړي دي. همداسې تاسو کتلی شئ دا کتابونه پکې ما اډ کړي. موږ د انجینري مطابق زو څنګه پکې اکاونټ جوړوو سو، څنګه پکې لیکنه اډ کوی سو. راځو په کروم کې دلته زه کتابتون ډاټ کام وهم ډاټ کام را خلاص شو. نو دې کې تاسو ګوره دا ټول کتابونه دي. تاسو دا کتابونه ډاونلوډ کولی شئ، ایکسل، پارسکول، وینډوز، روڼسین اخلاق او جوانان په سمندرونو هر حاضر جوانی ټول پکې شته ده. او همداسې آرټیکلز بیا چې پکې ووهئ موضوعات، مثال کوم بخش کتابونه دی پکار دي ټول کتابونه هم پکې شته ده. او مقالات همدارنګه چې دلته آرټیکلز نو که نه مقالې چې پکې څاړ شوي ویټامین بي 12 او څنګه کولی شو داسې انجینري وظایف، انټرویو، نو مختلف آرټیکلز پکې اډ شوي دي. دا هم لوستلی شئ. نو ډېر بهترین ویب سایټ ده. راځو لکه څنګه چې اوس پکې اکاونټ جوړیږي، اکاونټ پکې جوړو، همدارنګه یو کتاب پکې اډ کوو، همداسې یو مقاله پکې اډ کوو. له هغه لپاره راځو اول رجسټر وهو. رجسټر چې لومړي ځل لپاره څوک پکې راځي، همدا کروم کې چې جوړ شي ډېر ښه راځي. هغه څرنګه چې د ما آی ډي جوړه ده، نو بیا آی ډي جوړولو ته ضرورت نشته. تاسو ته زه طریقه ښیم. دلته نوم لیکل کېږي، دې کې ایمیل لیکل کېږي، دې کې یو پاسورډ انتخاب، بیا هغه پاسورډ وهئ، رجسټر وهئ، سیده رجسټر شو. نور پکې هغه نشته ده، سیده رجسټر شو. زه ځم، زما خو تیار هغه شته ده، آی ډي پکې شته ده. زه پکې خپل آی ډي لاګین کوم. ګوره زما تیار پاسورډ هر څه پکې شته. لاګین سم دا فریدون دل سر نه ځای. نو زما دا کتابونه چې پکې اډ کړي دي، همداسې مقالې پکې اډ کړي دي کې اډ کېږي. څنګه کولی شو یو مقاله پکې چې اسلامي دیني مسلکي ده پښتو ژبې هغه پکې اډ کړو. زو په دې ځای باندې کلیک کوو. دې نه راځو دلته اډ نیو که کتاب اضافه کوي پکې کتاب هم اضافه کېږي، او که آرټیکلز مقاله پکې اضافه کوي مقاله، زه مقاله پکې ودانه اضافه کوم. صحیح ده. راځو دا مې کلیک کړي. دلته دې ځای کې خپل مقاله ورکړئ. زه اکثره داسې کوشش کوم چې ما سره ووډ کې کوم کتابونه یا ډیپلومونه وي هغه په دې کې اډ کړم. نو دا بهترین کار ده، آینده کې د محصلینو سره ډېر کومک کوي. موږ خپله په موږ باندې تېر شوي دي، نو اکثره موږ نو غموړي یو، نو زموږ پکې کومه ګټه نشته ده. ښه دلته ویب سایټ ته راځو. په دې کې موږ لیکنه فیسبوک کې بل ځای کې که چېرته موږ سره یي دلته اډ کوو. ښه اوس زه یو لیکنه وګورم. دا تاسو ګورئ دغه یو مقاله ده، مثال په فیسبوک کې آل انفارمیشن صفحې د ښایسته معلومات وړاندې کوي. نو دې نه زه داسې کاپي کوم. له دې سره کاپي کولو سره عکس هم ډېر مهمه ده. که کوم هغه عکس نه لرم نو هغه ګوګل کې سرچ کړئ، عکس یې اول کاپي کړئ. صحیح ده. عکس سره مهمه ده. په دې ځای کې پیسټ کوم، په دې آرټیکلز کې دغه رفرش شو، دغه هغه راخلم په آنلاین خریداري. یو عنوان ترې راخلم، عنوان مهمه ده چې دلته ورکړو. آنلاین خریداري جالب معلومات. دا مې ډن کړه. زه یو عکس انتخاب وکړو. دې کې څو برخې شوې، عنوان شو، خپل آرټیکلز برخه شوه، او دلته عکس ورکول شو. عکس اډ کولو لپاره د عکس ځای پکچر وهو، آل وهو. دې کې موږ پکچر چې موږ هغه کړی هغه ورته انتخابوو، او په ژبه کې ورته پښتو ژبه هره ژبه چې آرټیکل یې پښتو وهو. سی پوهو. نو زموږ مقاله اډ شوه. Your article has been published successfully. The art نو اوس زموږ article your article has been published دی ولیکل موږ ته. اوس داسې دا نورې مقالې تاسو ته ښیم چې ما اډ کړي دي پکې. articles ته راشو. نو په زرهاوو articles تاسو اډ کولی شئ پکې. آنلاین خریداري دغه ده زموږ article، ویټامین بي 12 نور ټول پکې کتلی شئ. مننې له توجه څخه مو. اوس یو ټریک وګورئ. تاسو ته زه یو مقاله سرچ کوم اسیموټو په باره کې، چې څنګه موږ ته بل بروسر کې سرچ کوم. راځو بل بروسر ته راځو.
په سیر کو سرچ کوم دلته سرچ وهم مثال فیسکو څنګه سیمټ وپېژنو نو تاسو وګورئ چې پښتو کې اکثره معلومات ډېر کم دي. اوس ګوره اول مقاله زموږ راوستې څنګه کولی شو تازه سیمټ وپېژنو. نو دا یو صدقه جاریه ده چې آینده کې بیا خلکو ته دا مقالات مخې ته رسي نو ډېر پیدا کوي. اکثره زموږ لیکوالان ډېر دي خو دا کار نه کوي. درنو لیکوالانو دا هیله ده چې دې کې یاد کړي او همیشه د خپل معلومات خوندي کړي په خپل نوم باندې. له توجه څخه هم یو جانمن نه کوم ځای کې مشکل یا غلطي رانه شوي بخښنه کوي.